الحمد لله رب العالمين والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. علماء کرامو در عبدالالحاد درسونه روان دي. موږ په پرونی درس کې وضاحت کړو چې د ملحدینو د اعتراضات او اقسام او انواع څو دي. نو 15 قسم اعتراضات مه تراله په هغه کې موږ 2 قسم اعتراضات ویلو، نن بدریم قسم او څلورم او پنځم بیانو. اول قسم اعتراضات چې وا د شریعت نه د ناواقفیت په وجه، د شریعت نه ناواقف وي، داغه په وجه باندې دوی څه کوي؟ اعتراض کوي، نه داوا پیژني نه جواب داوا پیژني، د شریعت د مزاج نه خبر نه وي، مولوی صاحبانو بس یو غرب بو کې او اعتراض بو کې. نو دا سي اول قسم څه شو چې د شریعت نه سوي، د انسان ناواقف وي، نو دا اعتراضات بکوي. هغه کې موږ 2 مثالونه ذکر کړل. یو چې الله رب العزت رازق دی، نو دا خلک د ولګي نه ولې مرید، هغه جواب وشو. دویمه خبره دا و چې دا دنیا کې ظلم روان دی، ظالم ته الله دنیا کې سزا ولې نه ورکوي. دا اعتراضات دوی کوي. خدا اوس دی وخت د شریعت د مزاج نه خبر نه دي. د شریعت مزاج دا دی چې دنیا داسې شی د دارالامتحان د امتحان کې سړی ته اختیار چې څه کیا کوه، د جزا او سزا د پاره ورځ مقرر کړي د چې هغه یوم الدین دی، او به راځي هغه وخت کې به ور سره حساب کتاب کیږي. دویم مثال چې موږ د رزق ورکړو چې بھئی رزق د الله په ذمہ دی، د څه مطلب دی؟ د مطلب دا و چې په دنیا کې د انسان چې څه رزق ضرورت وي هغه الله رب العزت په کائنات کې پیدا کړی دی. تقسیم د مخلوقاتو په لاس کې ورکړی دی. د مخلوقاتو د غلط تقسیم د وجه نه انسان د خپل رزق نه محروم شو. لکه دلته سرمایه دارانه نظام دی، مولوی صاحبانو موږ دا بار وایو، او دا د سود نظام دی. د سود نظام کې هیڅ کله انسان ته خپل حصہ نه ملاويږي. ولی دا مال دولت د یو څو خلکو په لاس کې دی. موږ ویلو د دنیا 80% خلکو سره د دنیا 60% دولت دی، د دنیا 60% سرمایه‌دار سره د دنیا 80% دولت دی. نو دا ډیر زیات غټ مینس کې ګیپ دی. نو هغه د ګیپ په وجه باندې هغه تقسیم صحیح نه کیږي. د دې په وجه باندې څه کیږي؟ خلک د رزق نه محرومیږي. دي کې د الله رب العزت څخه ګناه نه ده. الله رب العزت خو تقسیم خود له چې تاسو زکات ورکوي او شر کوي، خیر خیګړه کوي، غریبانو خیال ساتي پرې د چې په معاشره کې شي معاشره کې سوګو کې پاتې شي. خدمت به هم کیږي. د خیر القرون معاشره راوړوي کنه هغه د ابي و یو بډای و چې هغه د خدمت څوک نو خلیفہ د وخت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خدمت ته. الحمدلله موږ خو د خسته دین الله راکړل. خدای د اعتراضات چې کوي د شریعت نسوي ناواقف وي. دویم قسم اعتراضات چې مولوی زبان هغه د مستشرقین نه دوی پټ کړي شابه سي دوی درامد شوده اعتراضات وو. دوی څه کوي؟ دوی به د قران کریم په حفاظت باندې به اعتراضات کوي، دغه شانته کې په احادیث او سیرت مبارکه صلی الله علیه وسلم باندې به اعتراضات کوي. دوی به چې احادیث حجت نه دي، حدیث محفوظ نه دي، دا هو جمعانو لیکلي دي. مختلف قسمه د اسلام په تاریخ باندې به اعتراضات کوي. به د استشراق مولوی صاحبانو موږ وضاحت وکړو چې د مستشرقینو د دې څه ذمہواری نه وي. نو موږ ویلو چې د دې ته ذمہواری دا ورکړي ته عربي جبه باندې ځان ماهر کې، قران او حدیث باندې به تاسو کې فقہ باندې به عبور ته حاصل شي، تصنیف او تعریف بم کې او دغه شانته کې د اسلام تاریخ نه بزان خبر ساتي. به د دې مقاصد سو مولوی صاحبانو منګه تقریبا سنه حلس مقاصد بیان کړو. اول دوی د قران کریم په اړه کې شکوک خوروي د خلکو په ذهنونو کې. دغه شانته کې دویم نمبر د قران کریم د قرات په اړه کې غلط فهمونه خوروي. دغه شانته کې د قران کریم د تدوین په اړه کې د حفاظت په اړه کې شکوک پیدا کوي. موږ ویلو چې قران کریم حفاظت په 15 طریقو سره شوی مولوی صاحبانو. دغه شانته کې بدعت څلورم نمبر دا تاثیر ورکوي چې قران کریم د اخلاقیاتو کتاب دی، د نظام حکومت کتاب نه دی مولوی صاحبانو. پنځم دا حدیث مبارکه په اړه کې غلط بیان نه کوي. دغه شانته کې شپږم دا پروپاګاندا کول چې نبی له سلام د نور ادیانو نه اخذ کړي اسلام ته جوړ کړي دي. دا بتای اعتراضات به تاسو ته مخې راځي. دغه شانته کې اوم نمبر د حدیث د کتابونو کا صحیح او داسې د نورو په اړه کې غلط بیان نه کوي مولوی صاحبانو، او په بعض راویانو باندې بے ځای اعتراضات کوي. دا مختصر غونډه کې به د دې ټارګټ او هدف څه شوی د مستشرقینو. نو دغه شانته کې د مسلمانانو کې قومیت او لسانیت او علاقیت او وطنیت او فرقوارت جذبه را پیدا کوي مولوی صاحبانو. د نه روسته دا سوق کوي، دغه مستشرقین کوي، نوی گمراه کن فرقې پیدا کوي او د دې سپورټ کوي، اسلامي تحریکونه دباوي او دا غي څه کوي، دا غي خلاف چې څومره خلک کار کوي دا غي مدد کوي. او په اسلامي ملکونو کې خپل کارکون کې سکالران پیدا کوي مولوی صاحبانو، لیکون کې پیدا کوي، مقررین پیدا کوي، باج علماء صوفه کې پیدا کوي. دوی هر قسمه مالی کومک کوي چې شابه تکړه شي د اسلام خلاف څه کوي، پروپاګاندا کوي. دغه مختصر غونډه کې د مستشرقین وضاحت شو. مولوی صاحبانو نن راځو خپل سبق ته چې هغه دریم قسم اعتراضات دي چې هغه د جدید ساينس او د فلسفې
نه پیدا شوی دي ساينس جدا مسله ده او فلسفه جدا مسله ده مولوی صاحبانو موږ باندې انشاء الله وضاحت کوو ساينس خو ایجادات د وای د ساينس تعریفات هم تیر شوی دي بر روان وي او فلسفه خو یو نظریه وي مولوی صاحبانو یو نظریه ده چې دا غي نظریه په بنیاد باندې په کله چې په یورپ کې مولوی صاحبانو دوی د مذهب ترک نو دوی کې فلسفه پیدا شو نو هر سړي خپل خپل فلسفه ولیکله اډم سميث ورته د معاشیاتو د پاره ولیکله کارل مارکس ولله د معاشیاتو د اشتراکیت ولیکله دغه شانته کې هر یو فلسفي را پاسو د فلسفي ولیکلي نو بعض اعتراضات د دریم قسم اعتراضات د دې فلسفونو پیدا شوي دي هغه ولې پیدا شوي دي مولوی صاحبانو دا ټول فلسفي د اسلام سره متصادم دي اسلام هم یو نظریه د حیات لري اسلام هم یو نظریه د حیات لري دا ټول فلسفي هم یو نظریه لري نو دا نظریه چې دا بالکل د اسلام سره متصادم دي نو د هغه فلسفو په بنیاد وو اعتراضات کوي یا د ساينس د ایجاداتو په وجه باندې اعتراضات کوي حالکه د ساينس په وجه باندې خو د دوی د سره اعتراض نه جوړيږي ولې موږ په خپل ځبانه د دې وضاحت کړل چې د ساينس څونه ایجادات دي د سره د اسلام ډیر عقاید ثابت شو لکه اعمال تل لیکيږي دینه معتزله من کار کړل چې به عمل بسنګ تلي عمل خو جوهر ونه ده کنه ورته مولوی زبان او جسم نه لري چې ته به ودري نن خو ثابت شو چې ستاده جب الفاظ تر لګيږي راواله ګوګل ترانسلیشن راواله تا الفاظ و او تا الفاظ تلي او تا ته لیکي هوا تل لګيږي ورشه ګیس واچو د ټیر رفتار تر لګيږي دا خبره چې یوزي دا ساينس دا نظریه به ساينس دا وایي چې تاسو مر الفاظ زمونږ د جبونه وزي دا نه ختميږي دا په دې کائنات کې موجود وي نو هغه ډېر سيزونه د اسلام عقاید د ساينس سره ثابت شو خو دا د فلسفي چې کوم دي نو دا خطرناک دي مولوی صاحب تاسو عبارت شروع کړئ نو ټول دا پروت دلته عبارت موجود دي دریم قسم اعتراضات د جدید ساينس او فلسفې نه پیدا شوي دي د دې قسم اعتراضاتو نو وروسته کې جدید ساينس یا مغربي فلسفه ویل کې ماډرنیزم مولوی صاحب یو ماډرنیزم فلسفه کوم وخت کې پیدا شوې ده او شابه سه ولسمه صدې نه روسته د ماډرنیزم فلسفه بنیاد د غزینه شروع شو پوسټ ماډرنیزم کله پیدا شوی 2000 نه روسته شابه سه د پوسټ ماډرنیزم څه نظریه د مولوی صاحبانو تاسو نو څوک تاسو کې چیرې علماء کرام تاسو خدای د الہاد درسونه ویل دي د الہاد باندې عبورم لري نو پوسټ ماډرنیزم تعریف کوم ته ورته سوي چې بای شابه سه او وی چې ماډرنیزم او اصول لري ماډرنیزم کې کمی فلسفي دي مولوی صاحبانو یو را سره سیکولریزم سوشلیزم کمونیزم څونه فلسفي چې دا په ماډرنیزم کې پیدا شوی دي د دې فلسفو اصول هغه وی مذهب په اسلام کې مساوات نشته او د خود پر د باندې بحث ګوره مولوی صاحبانو دوی بس کې ته براشي تاسو به اعتراضات وکړي ګوره مساوات نشته په اسلام کې اسلام خو د سړو د خود لپاره په حق نشته موږ ورته وایو یار مساوات خو باز وخت کې ظلم جوړیږي اسلام د انصاف خبره کوي چې د هر سړي سره انصاف معاملې وکړي دا خو ظلم دی چې مساوات دی وشي که په مساوات خبره راشي د خزي وجود کمزور دی بل موږ په درس کې دا وضاحت کړل بار موږ دا ویلې مساوات نو دوی سوي دوی د دې فلسفو په بنیاد باندې یورپ ته درې شیزونه دي چې د ایمان درجه لري څه دي ازادي د ترقی د مساوات دي کنه نو یو پکې مساوات دي نو دوی به دارامخې ته کې ګوره تاسو خو د مساوات نه ورکوي الکه خزي د مساوات په دین کې ورکم که په دنیا کې ورکم خو په دین کې مغه ما سره مساوي ژوند نشي تیرولې څنګه نشي تیرولې خزه باندې بیماری راځي هغه په دین باندې مکمل عمل نشي کولای هغه ورته الله معاف کړی دی سوچوګه هغه جهاد کولای شي نشي کولای ته سوچوګه څخ کارونه چې هغه نشي کولای موږ ځوانان سړی دا کولای شي نو خزه خو بدین کې چې مقابله نشي کولای په دنیا کې مقابله نشي کولای د دنیا سخت کارونه خزه نشي کولای داغه وجود الله کمزور پیدا کړی دی داغه په مناسبت سره ول ذمہواری مور کړی دا چې ته د خاندان تربیت وکا دوی د خاندان نه محروم شو خزه خو نشته کنه خاندان خو په یورپ کې نشته هلته خو بچی راوړل څه شي دي رونه دا خو بوج ګڼل کېږي په یو بچی باندې دونه خرچه کېږي او دونه پکېږي نو هغه څه دي نو هغه ویره مساوات پکې نشته د خزو په پردې به وضاحت کړم دا عبارت یو مخکې او اعتراض به کوي چې په اسلام کې انسانانو سره زیاتې کېږي یا د خدای جل جلاله په وجود باندې اعتراض کوي یا د قرآن په تفسیر باندې اعتراض کوي چې لفظ مولوی صاحبانو دلته لګو درګه دوی به داسې د خزو په پرده باندې چې اعتراضات کوي لکه زما خو نه موږ ورته وایو چې ګوره کما خزه چې څومره په پرده کې وي د ده به څه وي د ده به عزت برابر وي لکه یورپي معاشره کې دوی دا اعتراض کوي کنه د غلامۍ په باره کې چې اسلام غلامۍ شروع کړې ده غلامانو په باره کې حالانکه بایبل ټک د غلامۍ دغه نه د عهد قدیم نه د تاریخ نه قبل نه روان دي د غلامان د تصور د یوسف علی السلام نه مخکې د تصور د غلامانو روان دي اسلام خو دا ختم کړو د غلامانو څه ترتیب د غلامانو دا ترتیب چې هغه نه اسلام الله وضاحت کړی چې دوی پوره لباس نه غوندي نن یورپ ټول خزونه وینځي جوړ کړی دي پوره لباس یو خزه عمل تنشه اوسه زمون خور مور چې پرده کینو په د باندې اعتراض کوي دا خو آزاد خزه دا به مکمل لباس غوندي څنګه سړی مکمل لباس غوندي
مرزبان دا عقلي سوال موږ په دوی باندې کوو تاسو وایئ چې د ښځې په پرده باندې اعتراض کوي موږ په تاسو اعتراض کوو ته څنګه سړی مکمل لباس اغوندي ښځې له مکمل لباس نه پرېږدي ولې نه پرېږدي څه وجه ده خو دا ستا وینځه ګڼې ځکه یې ورته نه پرېږدي که موږ الحمدلله خپلې ښځې زموږ ازادې دي مکمل لباس څنګه چې ګوره زموږ لباس ته وګورئ که نه صادر او پټکې او روبال ښه ټیک ده دا خو د علما کرام اکثر استعمالوي نور انسانان چې مام دي مکمل لباس اغوندي که نه اغوندي ښځه مکمل لباس اغوندي نه غوندي نو د ښځو نه آزادو ښځو نه دوی څه کړي وینځې جوړې کړي دوی چې کله په پرده باندې اعتراض وکړي مولوي صاحبانو تاسو به عقلي دله جوابات ورکوئ د قرآن آیتونه او دغه شانته کې احادیث مبارکه او دې سره به موږ څه کوو دوی له عقلي جوابات ورکوو دغه شانته کې دوی به راشي یاره وایي انسانانو سره زیاتې کېږي انسانانو سره په اسلام کې زیاتې کېږي اسلام کې په یو انسان سره هم زیاتې نه کېږي مولوي صاحبانو د هر یو انسان حقوق څه شي دي معلوم دي که هغه حاکم وي او که هغه څه وي که محکوم وي او که هغه غالب وي او که مغلوب وي که هغه باچا وي او که هغه انسان وي د هغې څه شی دي هغه په اسلام کې دومره انصاف په اسلام کې دومره انصاف دی مولوي صاحبانو یو انسان راغی په پیله سب کې کېناستو نه او دې وخت کې وزیر اعظم صدر راغی او دا هم په پیله سب کې کېناستو اوس د چا سره دونه اختیار نشي چې د پیله سب نه پاسې په نوره معاشره کې په داسې دوی موږ له انصاف وښي نشي ښودلی موږ ته دغه شانته کې زموږ په دې معاشره کې چې کوم اسلام انسان ته دا د شریک موږ خوراک کوو که نه موږ یو بل نفرت کوو د قوم په بنیاد موږ د یو بل نه نفرت کوو مولوي صاحبانو نه کوو که نه نور قومونو کې شک نشته دا شودر دی پکې دا پکې پلانکی دی دا پکې پلانکی دی د قومونو په بنیاد باندې دوی څه کوي مولوي صاحبانو نفرت کوي د یو بل نه موږ الحمدلله چې په کوم هغوی د انګریزانو د یو بل نه نفرت کوي پلار د زوی ګیلاس نه استعمالوي د نفرت د وجې نه د وایرس ماته ونه رسېږي موږ الحمدلله شریک موږ وایو چې اسلام خو دلته ته راشه د اسلام مسلمان شه چې په خوند باندې د ژوند په خوند باندې پوه شي تاسو غرور نه د پلار د مینې نه محروم استئ د مور د مینې نه محروم استئ صرف بس ګرل فرند او بای فرند دغه پیژنې نور سم نه پیژنې مولوي صاحبانو نو دوی دغه اعتراضات به کوي چې انسان سره زیاتې کېږي موږ تاسو څه شي دي تاسو د معاشرې سره هم زیاتې کوئ د خپل نسل سره هم زیاتې کوئ خپلو مشرانو سره هم زیاتې کوئ دوی انګریزانو خپل پلاران چې کله لسې کمزوري شي څه کوي شلټر ہوم کې داخل کړي وي کال کې یو ځل ورته ورځي بچي څه کوي بچي خپله تربیت نه کوي چې بچی پیدا شي هلته ورته یو دغه جوړ کړی وي یو نرسري ورله جوړه کړې بس پردي انګریزان نور خلک ورله تربیت کوي نو نه د بچي تربیت وکړي نه د پلار خدمت وکړي او همداسې ژوند تېری لکه د زناورو غونته کې معاشره خو زمونږ ده الحمدلله دغه شانته کې بیا که د الله رب العزت په وجود باندې دوی اعتراضات کوي نو موږ ورته عقلي او نقلي په دې باندې مکمل څه شکل جوابات ورکړي دي باندې اعتراض کوي چې لفظ متعین معنی نه وي لفظ د قاری په خوښه وي نو موږ به ګورو چې د کومې په صحیح بنیاد د اعتراض کوي موږ ته پکار دي دا د غامدي خبرې دي دا د غامدي خبرې دي چې د قرآن نه څه کوي تفسیر پیروي مولوي صاحبانو غامدي څه وایي وروره چې اوسه پورې په ټول اهل اسلام کې سره د مجتهدینو سره د صحابه کرامو د اوسه پورې علماء کرام پیدا نه شو هغه د دوه عالمان نومونه د هغه هم څه شي دي هم منکرین حدیث دي وایي هغه یو استاد او هغه بل هم کوم څه ښایسته نوم یادوي اوس ته سوچ وکړه نو دی څه کوي دی وایي لفظ متعین وایي د لفظ متعینه معنا نشته دی وایي د لفظ متعینه معنا نشته دی وایي لفظ د قاری په خوښه وي چې څنګه ته مراد اخلي نو دغه اعتراضات چې کېږي دا د دې فلسفو په بنیاد هغه څومره فلسفې چې دي هغه انسانانو ځانه جوړې کړي دي او انسان چې کوم قانون جوړ کړي هغه د ټولو انسانانو دپاره او د ټولې زمانې دپاره مفید نه وي او د دې سره ملحد د خپلو اصولو نه عقلي او نقلي جواب هم ورکړو مولوي صاحبانو موږ له څه پکار دي چې موږ هغه فلسفو نه خو خبر استئ اوس که نه مولوي صاحبانو اوس خو به خبر استئ اوس خو چې تاسو باندې اعتراض کېږي تا ته پته لګي چې بھئ دا د دې فلسفې په بنیاد باندې ما باندې اعتراض کوي نو بیا به دا کوي څلورم قسم اعتراضات دا د ذاتیاتو نه پیدا شوي دي څه د ذاتیاتو بعضې وخت انسان باندې داسې ازمایش پې راشي حوادثات پې راشي نو بیا دا څه کوي دا په مذهب باندې ورفټ کوي نو لکه موږ وایو مذهب د چا د غلطۍ ذمهوار نه دی مذهب چاته د غلطه لارې دغه نه دی ورکړی ترغیب او عبارت وایي بعضې وخت کې به انسان باندې ازمایش راشي نو دا ملحد شي نو بیا ټول اعتراض به مذهب باندې کوي یو تصویر به لګوي د مغربي دنیا او بل تصویر به لګوي د مسلمانانو د معاشرې او دا به وایي وګورئ دا د خدای جل جلاله منونکي دي معاشره ده او دا د جل جلاله منونکي معاشره ده نو ظاهر طریقې ته دوی ګوري نو د دې څه جواب جوړېږي په هره معاشره کې خو خراب شته دی نو دا نفسیاتي ملحدین دي نو دوی ته جواب دا دی چې د شخصیاتو ذمهوار مذهب نه دی مذهب چاته غلطه لاره نه مولوي صاحبانو دوه تصویران به ولګوي وګوره دا مسلمان ټیکهدار جوړ کړی دی دا کافر ټیکهدار دا وګوره دلته رورغه بندې روره دا د مسلمانانو معاشره ده هغه چې خدای نه مني دغه معاشره موږ ورته وایو یار مذهب د چا د ذاتیاتو خو ذمهوار نه مذهب خو د اصول بیان کړي دی من غش فلیس منا من غشنا فلیس منا دغه جان نبی رسول الله چې زما امتیان له څوکړه
دوکه ورکړه زمنګ نه دی دغه شان ته کې التاجر الامین مع النبیین والصدیقین والشهداء والصادقین تاجر بسوي رښتینی تاجر خو د شهیدانو سره به الله صاحب دغه ورکي حشر به کوي دغه شان ته کې بل حدیث مبارک ته چې دا تاجر چې کر غلطي کوي دا کوي دروغ وي دا بس کوي د فجار او فساق سره به د پاسيږي اسلام خو مکمل وضاحت کړی دی دغه شان ته کې نو دوی د اعتراضات چې موږ سبانو د ذاتياتو نو مذهب چې د چا د ذاتياتو ذمہوار نه دي پنځم قسم اعتراضات چې دي دا ډېر خطرناک دي ملزمان دا مذهبي ملحدین چې او دا ډېر زیات دي نن سبا وخت دا قادیانین اکثر کې اداره وافظ موجود دي د کوئی دوی برش دان نه ملحد جوړ کی سبو کی او بدز په اسلام به اعتراضات وکي نو د دته چې به جواب ورکو هغه به جدا دي دا ډېر خطرناک مذهبي ملحدین دي چې دوی خپل مذهب پټ کړی وي او په اسلام باندې اعتراضات کوي مثلا صحابه کرام باندې اعتراضات کوي څوک روافض دي او څوک عیسایان وي او څوک يهوديان وي او څوک قادیانیان وي د دوی په کتابونو کې اعتراض لیکل دي د هغې نه یې ګوري او اعتراضات کوي دوی د ویل پکار دی چې تاسو د یوې فرقې نمائندګي کوئ د هغې په عقایدو به بحث کوو که ته واقعي ملحد یې نو په نورو مذاهبو باندې رد ولې نه کوي او که د خپلې فرقې نمائندګي کوي چې د هغې نه جواب درکړو موږ به ستا په عقیده باندې اعتراضات کوو مولوي صاحبانو دا پنځم قسم چې دي دا ډېر خطرناک دي دا مذهبي ملحدین دي د دې د جواب ورکولو به داسې وي چې بھائی تا ته پته ولګي چې دا اعتراض کوي په صحابه کرام باندې اعتراض وکړو پوه شه په تاریخ باندې اعتراض وکړو پوه شه دا روافض دي خلفای راشدین ټارګټ پوه شه تا ته پته لګي د هغې خپل مړ انداز وي چې کله تا هغه سره بحث شروع کړي تا ته پته لګي چې بھائی دا د کم کټګرۍ سړی دی او د سره په کم انداز نو دله به په خپل انداز کې ته ورچې بھائی ته رښتیا ملحدي خو ته په نورو مذاهبو باندې هم اعتراض وکړه که نه بل ته خپله نظریه معلومه کړه که نه موږ دعوه جواب دعوه کې ویلو که نه دعوه جواب دعوه کې ویلو چې بھائی تپوس به ته ته ولې ملحد شوی ستا نوم سره بھائی ته د کمې اسلام د کمې نظریې په بنیاد باندې ستا نه د خوښه او تا د الله د وجود نه انکار ولې وکړو چې ته لاړې دهري شوي نو هغه چې تا ته د دې خبرو نه پته لګي اندازه کېږي نو دا پنځه قسمه اعتراضات مولوي صاحبانو مخې ته راغله د دې هر یو د اعتراض جواب به جدا جدا وي مولوي صاحبانو موږ دا ویلو اول نه موږ دا ویلو چې د هرې درجې څه به کې د اعتراض جواب په خپل انداز سره ورکې دا نه چې یو فلسفي اعتراض یو په بله فلسفه کې جواب ورکې د سره هغه جواب ستا نه جوړېږي دا اصول موږ ولې اوسه پورې ویل دا کال موږ سبق ویلو د دپاره ویل چې بھائی تاسو په اصولو سره د سره مخې ته راځئ په اصولو سره د سره بحث کوئ نو انشاءالله تعالی بحث به څه وي او مکالمه به څه وي فایدهمند به وي او تاسو ته به هم فایده درکوي او څوک چې اوري هغې له به هم فایده ورکوي او که چېرته بې اصولو وي او دغه شان کې د دوی د اعتراضاتو د جوابات د اعتراضاتو د اقسامو نه تاسو نه خبر یا څوک چې کار کوي هغه د دې نه وي خبر نو هغه به جواب ورکول بیا مشکل وي نو دا خو اوسه پورې دا پنځم قسم اعتراضات مو شو سبب ان شاء الله وایو چې د الحاد په باره کې د مذهبي طبقې ذمہواري څه ده نو چې دونه خطرناکه فتنه ده بھائی دا وګوره په دنیا کې د عرب نه زیات دا ملحدین موجود دي د کروڑاو نه هوړېدلي دي عرب ته رسېدلي دي یعنی 100 کروڑه عرب 100 کروڑه اوس به یو نیم عرب شوي کېدی شي ځکه ورځ په ورځ دا تیزېدی کې روان دي نو د دې خلاف د مذهبي طبقې ذمہواري سره ځکه دا څومره چې ګوره فتنې راوچتېږي دا مذهبي طبقه ختموي څومره چې فتنې راوچتې شوي دي او راوچتېږي به تر قیامته به راځي د دې مخنیوي او د دې مقابله عامي سړی نشي کولی د دې به تاسو علماء کرام طلباء کرام به د دې مقابله کوي نو دا به موږ انشاءالله سبا وایو چې د الحاد په باره کې د مذهبي طبقې څه ذمہواري نه دي واخر دعوانا الحمدلله